سلامونه ګرانو دوستانو، هیله د روغ او جوړ به یاستئ. زه نن ورځ بیا هم تاسو ته له یوې نوې ویډیو سره راغلم. ملګرو، دغه ویډیو غواړم تاسو ته د هر ډول معلومات په نامه په اوومه برخه باندې پیل وکړم. د پیل څخه دمخه که زموږ چینل څخه په لومړي ځل لیدنه کوئ، زموږ چینل هم در سره سبسکرایب کړئ تر څو زموږ هره یوه نوې ګټوره ویډیو لومړی تر تاسو در ورسي. نو ملګرو، موږ تر همدې ځایه پورې په اپلیکیشن جوړولو باندې خبرې کړې وې. نو تاسو به په ساده ډول سره راشئ، تاسو ته دا آپشن ښکاري. دا لومړی به تاسو ملګرو دلته ملګرو تاسو ته دا آپشن ښکاري، د باندې به کلیک وکړئ او دلته به مثبت علامه تاسو ته ښکاري. دلته به یوه صفحه ورته جوړه کړئ. راځو صفحه باندې کلیک کوو، یوه صفحه ورته انتخابوو. ملګرو، موږ دلته یوه صفحه ورته انتخابوو. تاسو کولی شئ هر ډول نوم ورته انتخاب کړئ. راځو موږ ورته د ډول سره نوم انتخاب کړو. تاسو کولی شئ هر ډول نوم ورته انتخاب کړئ او په اډ باندې کلیک کوو. نو ملګرو، د ډول سره صفحه به رامنځته شي. دلته به تاسو په ساده ډول سره راشئ، دا باندې به کلیک وکړئ او دلته به یې خوشې کړئ. نو دا مو ورته انتخاب کړو. ساده ډول سره به یو سایز ورته انتخاب کړو. راځو سایز ورته انتخابوو. لومړنی به ملګرو تاسو د لینیر ته یو سایز ورته انتخاب کړئ. راځو سایز ورته انتخابوو تر 500 پورې. نو د ډول سره سایز مو ورته انتخاب کړو. دلته په ساده ډول سره راشئ. دلته ملګرو تاسو به لومړنی دلته د یو تصویر راواخلو. تاسو ته د تصویر ښکاري، دا به راواخلو او دلته به یې خوشې کړو او دې ته به سایز انتخاب کړو. راځو سایز ورته انتخابوو، دا باندې به کلیک وکړئ او له دې څخه وروسته به ملګرو دلته تاسو ته لینیر ښکاري، دا باندې به کلیک وکړئ او دلته دا به هم ورته 0 انتخاب کړئ. نو ملګرو دلته به تاسو په تصویر باندې کلیک وکړئ. راځو تصویر باندې کلیک مو وکړ. نو دلته دا تصویر به ورته انتخاب کړئ. راځو دلته دا تصویر ورته انتخابوو. تاسو کولی شئ هر ډول تصویر ورته انتخاب کړئ. زه دا تصویر ورته انتخابوم. نو د ډول سره تصویر ښکاره کیږي او دلته به په ساده ډول سره تاسو بیرته راشئ. دا لینیر تاسو ته ښکاري، دا لومړنی، دا به تاسو بیرته راواخلئ. دلته به یې خوشې کړئ او دلته به یو څه سایز ورته وټاکو. تر 100 پورې سایز ورته ټاکو. تر 180 پورې سایز ورته ټاکو. دا ډول سره سایز مو ورته وټاکو. نو ملګرو دلته به په ساده ډول سره تاسو دا تصویر راواخلئ او دلته به یې خوشې کړئ او دلته به یو څه سایز ورته وټاکئ تصویر ته. راځو تصویر ته سایز ټاکو. دا ډول سره سایز ورته ټاکو او دلته هم ورته تر 180 پورې سایز ټاکو. راځو ملګرو تاسو به دا لینیر انتخاب کړئ. دا باندې به کلیک وکړئ او دلته تاسو ته دا آپشن ښکاري، دا به ترې 0 انتخاب کړئ او په انځور باندې به کلیک وکړئ. دلته به ملګرو تاسو دا آپشن ښکاري، دا باندې به کلیک وکړئ او دلته به یو تصویر ورته انتخاب کړئ. راځو یو تصویر ورته انتخابوو. هسکې دا ډول تصویر مو ورته انتخاب کړو او دلته به دا ځای باندې کلیک وکړو او دلته به دا یو ورته انتخاب کړئ. کولی شئ ملګرو بل تصویر هم ورته انتخاب کړئ چې دلته ښایسته ډول سره ښکاره شي. نو ملګرو دا تصویر مو ورته انتخاب کړو. دلته به تاسو یو بل لینیر هم راواخلئ او دلته به یې خوشې کړئ. دلته به ملګرو تاسو یو دا تصویر تاسو ته ښکاري،
دا یو دا به راواخلئ او دلته به یې دلته خوشې کړئ او دلته به تاسو د خپل چینل او همدارنګه د خپله جوړه کړې لوګو ورته راواخلئ. راځو یوه لوګو ورته رااخلو. فرض کړئ ملګرو موږ دا لوګو ورته ټاکو. دا ډول سره لوګو مو ورته وټاکله. نو په ساده ډول سره به بیرته لومړنۍ صفحې ته راشئ. دا به ورته انتخاب کړئ. راځو دلته دا ځای باندې کلیک کوو. دلته رایټ ورته انتخابوو. دلته تصویر باندې ملګرو کلیک کوو. دلته دا یو تصویر ورته رااخلو او د سایز هم تر ورته انتخابوو. راځو سایز یې ورته انتخابوو تر 500 پورې. دا سایز هم ورته 500 پورې انتخابوو. نو ملګرو دا ډول سره سایز مو ورته انتخاب کړو. دلته به تاسو په ساده ډول سره راشئ. دا ټکسټ دلته تاسو ته ښکاري. دا به دلته خوشې کړئ. راځو دلته به تر 1800 پورې سایز ورته وټاکئ او دا ځای باندې به کلیک وکړئ او دا به بولډ ورته انتخاب کړئ. نو ملګرو دلته به ورته ولیکئ زموږ په اړه هم ورته لیکلی شئ او زموږ سره اړیکه هم ورته لیکلی شئ. راځو ورته لیکو زموږ سره اړیکه ملګرو دا موږ ورته ولیکل. نو تاسو کولی شئ بل څه هم ورته ولیکئ. نو همدا کفایت کوي. نو ملګرو دلته به تاسو یو بل لینیر هم راواخلئ او دلته دې لینیر ته به په سلا دا ډول سره صفر کړئ. نو دې لوګو ته لږ هم سایز انتخابوو تر 1000 پورې سایز ورته انتخابوو. راځو دا هم 1000 ورته انتخابوو تر څو ښایسته ښکاره شي. دا ډول سره ملګرو راځو دې ته دا ډول سره انتخابوو او له دې څخه وروسته ملګرو دلته دا لینیر رااخلو او دلته یې معلومات ورته انتخابوو. راځو ټکسټ هم رااخلو او دلته یې خوشې کوو. بل ټکسټ هم رااخلو او لومړی به ملګرو تاسو دې ته دا آپشن انتخاب کړئ. نو ملګرو د ویډیو د لویوالي له امله اوومه برخه هم تر همدې ځایه وه. نورو برخو ته په تمه اوسئ تر څو وکولی شئ یو په زړه پورې اپلیکیشن په خپل موبایل کې جوړ کړئ. تر نورو برخو مو په خدای سپارم. ښه شپې ولرئ.